الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. وقال أيضا تبارك وتعالى: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تذليل؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت ظلال السيوف. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من نفاق. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم صل على محمد وعلى آله. اللهم بارك على محمد وعلى آله محمد. تاسلك ورخوا شهدا ما خمتولا بند کرد. معزز و محترم آزما دی رضیات درنو و خوگو مسلمانانو، مونږ ستاسو دی جذبې ته، ستاسو دی ناستې ته هر وخت سر په سلام یو. تاسو همیشه د دین او د اسلام او د مسلمانانو د ښېګڼې دپاره او د دین په جذبه کې هر وخت روتی. الله تعالی دې ستاسو دا ناستې جهاد په خپل دربار کې قبول ومنظور. مرګرو دوستانو، د الله دا قدرت دی، عادت د الله دا د نبیانو او د خیر د ډلی مقابله چې کله د شیطان د حزب او د شیطان د پاټۍ سره راشي، نو الله تعالی د رحمان د پاټۍ امداد کوي. دا نمرود مقابله ابراهیم علیه السلام. نمرود ډیر لوی د طاقت مالک او د زور مالک او د طاقت او د لخکر مالک او ابراهیم علیه السلام یوازې او کمزور او لخکر نه او جنگیدل. الله تعالی نمرود تبا برباد کو، ابراهیم علیه السلام له الله فتح ورکړه. دا غره پس دا غبل یو هم نسل را پاسید فرعون و توی برید پیتا و خل پزور و پا دبدبه کیو حکومتون دلان دیو لخکر دلان دیوی ضعیفان را گیر کلو. اللہ تعالی امدادو که دی ضعیفانو او اللہ تعالی اغا خلق چی دی ظلم و دی جبر خواندانو اغا اللہ تعالی تبا برباد کلو. فرعون اللہ زلیل که او فتح اللہ تعالی موسی علیه السلام لورک. دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ دا ظلم جبر طاقت قوت دا یو طرف تا دا ابو جہل پا شکل کے آزوف و مسکنت او کمزوری دا بل طرف تا راغلی وا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا صورت کے یو طرف تا جبر و طاقت و مال و تمسخور و استحزا وا او بل طرف تا ضعف راغلی و خو نسبت و تعلق دا اللہ سر راغلی و دا بدر جنگ دی دا بدر پا جنگ کی یو طرف تا غریبانان دی خو نسبتی دا اللہ سر دی او بل طرف تا زورور دی خو نسبتی دا شیطان سر دی دا شیطان دل اللہ اشر مولا او اللہ تعالی دا رحمان دلی لفتح ورکلا. دا قشان ابرحا و تویلی کی ابرحا دا زور و دا جبر خواندو پا مکہ باندی راغ بیت اللہ روانا ولا اغا خلق غریبانان ہوئی چی سکے کوا ستاخ پل کار راغلی دی رب دا دی کور موجود دی ظلم او جبر را خور شو دا بیت اللہ دا روانا ولو دا پارا اللہ تعالی پا توتا کرو باندی ابرحا او دا ابرحا لخکر تبا برباد کو او تر او سپوری دا ابرحا دا لخکر تباہی دا دا اقوام عالم پا جب باندی لگیا دی اس بل ابرحا دی دا دی زمانی فرعون جدا دی دا حق زمانی فرعون جدا دا دی زمانی جدا دی دا حق زمانی نمرود جدا دا دی زمانی نمرود جدا دی دا حق زمانی ابرحا جدا دا دی زمانی ابرحا بیا رو تیرے اگا ابرحا دا اسرائیل پا صورت کے نرو تیرے اگا ابرحا دا امریکی پا صورت کے نرو تیرے اگا ابرحا دا ہر حق قوت پا شکل کے نرو تیرے چی دا غریبانان و خلاف دا اسرائیل پا شاہ باندے والا آر دے اگا ابرحا دے و یاد ساتے تا سوکا تلقاما سنگا چی غٹ ابرحا اللہ تعالی پا تو تکرو باندے تباہ کرے دا قشانتی دا ابرحا با اللہ تعالی دا پلسطین پا تو تکرو باندے تباہ کرے انشاءاللہ زوبت
دی زوب دی کمزوری دا طاقت نشتا د دنیا یو حکومت وسره نشتا د دنیا یو باقاعده لخر د غوی سره ولار نه دی د دنیا یو لوی طاقت ته غی سره ولار نه دی د دنیا سون لوی طاقتونه چری هغه د يهوديان او د اسرائيل سره ولار دی امریکا د غی سره ولار ده جرمنی د غی سره ولار ده فرانس د غی سره ولار دی زما ضرور د فلسطینی خوا کې کافر خلا یو طرف ته د مسلمان طاقتم نشتا خواته اردن دی هغه خلاف دی مصر دی هغه خلاف دی د سعودي بچیان دی لا تبا برباد کی هغه خلاف دی دوبه او شارجه خلاف ده شام خلاف دی عراق خلاف دی دو درې مسلمانان ملکونه صرف په خولې باندې وی چې مونږ دوی سره ولاړ یو یو ترک دی یو ایران دی یو پاکستان دی خو په خولې وای د زری امداد هم اوس پورې فلسطینیانو ته غزا ته او دغه علاقې ته نه دی رسیدلې خدا می ایمان دی یاد ساته اسرائیل با سینه ډبوله تاسو په دې قصو باندې نه رسئ کوشش کوم چې عمر صاحب عرب داسې په سجده باندې اسرائیل ته پراتو عربو به وی اسرائیلو الو د اسرائیل بلا څوک وخي اسرائیل به وی ما وی داسې سیستم برابر کړی دی د بیزیلو ما داسې نظام برابر کړی دی د بیزیلو چې تاسو ټول عرب راشه او په ما باندې حمله وکړي ستاسو دا ټولې میزیلې خرابې دي او ټیکې وې داسې سیستم یې برابر کړی و داسې ټیکنالوژي یې برابر کړې وه چې میزیل به دې پې ورواړو نو میزیل به په فضا کې پټاو شو یا به د میزیل مقابلې ته میزیل لاړه د کبر کو الله تعالی هغه کبر مات کو ځکه کله ناکله ما د جمعې په تقریر کې وویل کله ناکله یو غټه اونۍ ګورې زمیندار هر طرف ته د هغې د حفاظت انتظام وکړي خو کله ناکله هغې ته وی نه د داسې طرف نه ورننوځي چې پته نه لګي چې دا وینه د کوم طرف نه راله اسرائیل ته وینه ورننوتل دا یاد ساته انشاء الله اسرائیل ته مجاهدین ورننوتل انشاء الله یاد ساته اول ځل په تاریخ کې درې جنګونه د اسرائیلیانو سره د مسلمانانو شوي دي یو د 68 چې هغې کې مونږ له بیت المقدس هم تللې دی جنګ رمضان ورته ویل کېږي د مصر او د اسرائیل د شام د اسرائیل ټول عرب را جمع شوي خو ټول عرب یې شکست ورکړی و او دونه تعداد کې اسرائیلیان مړو نو لکه څنګه چې په دې کم تعداد کې بغیر د وسلې نه غیر سرکاري پوج حماس حمله کړې ده او ما په دې سترګو باندې ولیدل دا ما مخکې چېرته نه و لیدلې چې اسرائیلیانو کې چې اسرائیلیان یې د دې خپونه نیولي دي او اسرائیلیانو کې رسۍ اچولي دي او لکه د سپو یې راکاږي دا روز الله تعالی مونږ ته وښوله انشاءالله دا اسرائیل به الله تعالی عمددي کمزورو د وجې نه به الله تعالی تبا کوي ګورې عمددي غریبانانو د وجې نه به الله تعالی تبا کوي ما به مخکې وی په 1990 کې ما وی روس ختم شو دا په جومات کې په منبر ناستو ما وی روس ختم شو بیا مې وی چې انشاءالله روس ختم شو امریکا به الله تعالی په افغانستان کې په شکست او مکه شانت امریکا ختم شو نن مې دوه وی چې زما ګومان دا چې بیت المقدس دا دیږي ازادیږي نو یا به مونږ مړیو او یا به داسې یو چې د رب په نیو اوس مې د الله نه ګومان انشاءالله خوشو اوس مې په اړه کې طاقت راغې اوس مې په اړه کې جذبه راغله اوس مې انشاءالله امید دی چې اسرائیل د خاورې ډیرې دی انشاءالله د دې خاورې په ډیری باندې دا مسلمانان کورله زیر زبر به کې انشاءالله یاد سات او تعالی څه په کار ده تاسو تلار د فلسطین مجاهدینو حماس والا خودلا وی خود چې یو طرف ته ټیکنالوژي وي خو چې بل طرف ته ایمان به ګټي ان شاء الله وی خودلا د ټولي دنیا کفر او ټیکنالوژي له اسرائیل پچا والا ده دا یاد ساته د ټولي دنیا کفر د ټولي دنیا جدید ټیکنالوژي دا اسرائیل پچا باندې والا ده خو هغه ټیکنالوژي پیل شو او وکتل ایمان الحمدلله او ګټلا خو یاد ساته په مونږ باندې یو څو خبرې لازمي دي ګور یو د حکومت
امداد وي دا د حکومت امداد د ماسیوا دا پوجون خلکو دا دا پوجون خلکو امداد کیو کنه کی ارمی امداد کیو کرے زویم چې کم از کم پاکستانی ادارې پاکستانی فوج هغه د 230 غټ جزونه د وسلی او د خوراک په الحال اورسې غزاته او په الحال د اسرائیل د مسلمانانو امداد دیو کی دا اول زموږه مطالبه راغله هغه لپاره د خوراک ضرورت ته هغه لپاره د وسلی ضرورت ته هغه کی ایمان شته خو وسله نشته نو څنګه چل بکې ایمان پکې دی د اسرائیل خلاف ولاړ دی خو خوراک نشته ماشومې د دوای د لاس امري اسپیټال کې نه دوای نشته اوبه بندې دي ګیس بندې بجلی بند ده د دې د تدارک ته پاره دي د ټول مسلمانانو نړۍ او د ټول مسلمانانو عالم اسلام پاسي او د اتحاد اعلان دي د مسلمانانو سره وکي چې کافر دا سره د اتحاد اعلان کوي نو مسلمان به خامخا د مسلمان سره د اتحاد اعلان کوي دا خو یو مطالبه زمونږه چې د فلسطینیانو امداد دی وشي د وسلې د خوراک هر قسمه جانی والی امداد دی وشي د مونږ د پاره یو اداره ده هغه ته مونږ یونین کونسل یا سلامتی کونسل ویو په هغه کې برپور اواز اوچت کړی شي د فلسطین د مسلمانانو د پاره دا دویمه خبره راغلې دریمه خبره دا ده د ته خراسان وی خراسان دا تاسو چې ولاړ یې دې ته سو وی نه پیګن او زه سو خبر دا تاسو چې ولاړ یې دې ته سو خراسان دا دا ټک نه شروع شوی دی او دا تر د جوزجان پورې تللی دی دا دا ټک نه شروع شوی دی او دا تر د هرات پورې تللی دی دا دا ټک نه شروع شوی دی او دا د ایران د چاهیا بخارا پورې تللی دی په خراسان کې به د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت ته مجاهدین لخر پیدا کیږي ان شاء الله په خراسان کې به د تور پټکو ول لخر یو چتیږي ان شاء الله په خراسان کې به د بیت المقدس ته ازادۍ لپاره لخر برابرېږي ان شاء الله په خراسان کې به د دجال د مقابله لپاره او د مهدی علیه السلام یا علیه رضوان د موافقت او د لخر لپاره هم د خراسان نه لخر دي حدیث ته ابو داود د نور متعدد نقل کړی دی نو ته خراسانی نو چې ته خراسانی ته د مهدی علیه السلام په لخر کې څنګه چې دجال غټ روزي دا روستو مخکې ته وړو کې دجال روتي دی د دې لپاره به ان شاء الله د خپل قوت مناسب سره ځان میدان ته رسوي ان شاء الله زمونږ دا مطالبه ده زمونږ دا مطالبه ده دا مرګورو د جهاد خبر وکړه زما ډایرک بیعت د مولا عمر امیر المؤمنین سره د مولا کبیر او د داد الله مولا شهید او د مولا فضل په درو واسطو سره شوې ده زمونږ د طرفه دا مطالبه ده که چرته بل پرس د جهاد اعلان وشو او شرعي اعلان وشو که پاکستان وکړو او که د افغانستان اسلامي شرعي حکومت وکړو مونږ به ان شاء الله په هغه کې شرکت کوو ان شاء الله مونږ به د جهاد لپاره خپل فلسطینی مسلمانانو ته ځان رسو مونږ به سرونه د الله د دین لپاره سرونه به د الله تعالی د قران لپاره د بیت المقدس لپاره به سرونه ان شاء الله شندو او په شهادت وختن خپه نشي ګوره دا به نه د دې مر فلسطینیانو په شهادت هم خپه نشي ظلم وسره دل کوي خو په شهادت یې نه خپه کیږم شهادت یو انعام دی او زما داس دماغ وای چې کلوړ مسلمانان دي شهیدان شي کلوړ ډېر لوی تعداد دی کلوړ دي شهیدان شي خو چې بیت المقدس زما قبضې ته راشي کلوړ دي شهیدان شي کلوړ ځوانان دي زما شهیدان شي خو چې هغه قبله زما قبلې چې هغه قبله زما قبضې ته راشي چې کومه قبله د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د امام الانبیا د معراج ځای راغلی دی زه په کلوړو شهادتونو نه یم خفه او په بیت المقدس په نقصان باندې خفه راغلی یم زمونږ دا د حکومت نه مطالبه ده او تاسو به د جهاد جذبه ان شاء الله ظاهره وي هر وخت به ظاهره وي ها هندو ته ګوره او سیک ته ګوره او اسرائیلي ته ګوره تاسو خبر نه یې دا خو د ټول یورپ دا خلک اسرائیل ته راجمع شوي وو چې هغه د برګر پیماله والا خلک دي نازک نازک خلک راغی هغوی چې ولیدل چې وی راکټی دي د تلبیب تلبیب اوس زه تاسو ته څه ویم نو تلبیب د هغوی دارالحکومت دی د تلبیب ایرفورټ د خلکو نه ډک دی ټول خلک روان دي یورپ ته مونږ وایي انشاءالله دا ځمکه د مسلمانانو وا او دا ځمکه به د مسلمانانو انشاءالله دا خو راغلی دي دا ملک یې قبضه کړی دی الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر
يهوديان راغلي دي فلسطين قبضه کړی دي يهوديان راغلي دي بيت المقدس غسته دي يهوديان راغلي دي نابلس رملي غسته ده دا د غزه کې ملمانه دي خدا ظالمات دي دا به ان شاء الله فلسطین پری دي او پرې فلسطین باندې ور فلسطینیانو او د اسلام د جندې د لا اله الا الله حکومت راغلي الله خوشاله کا د زړه جذبات په ان شاء الله ظاهرو د ایمان اظهار وکاو تاسو دا مګره چې دا مليان دي ونی دي اسې خبره بولو جنگ پا کم زی اکی دی جنگ پا کم جنگ پا لیبیا کی دی مولیان دلتا را پس الکا جنگ پا افغانستان کی دی مولیان دلتا الکا جنگ پا کشمیر کی دی الکا جنگ پا بیت المقدس کی دی ستا دا دل او ستا دا ادری دل دا دا کافر پا سینے باندی گزار دی یاد ساتا انشاءاللہ دا دا چڑی گزار دی اگوی ولو دا خو پا پاکستان کی مصر ولار دی دا خو افغانستان کی مصر ولار دی دا خو په ترکو کې مصر ولاړ دی دا خو په ایران کې مصر ولاړ دی دا خو په هر ځای کې مسلمان یو دی خو با کافر ته چې مسلمان ان شاء الله یو راغلی زمونږ هم درد دی تاسو ډیره شکریا تاسو ډیر مونږ دونه تاسو د ایمان ته مونږ دونه خوشحالي یو تاسو د ایمان ته مونږ سلام کوم چې تاسو د علما په یو خبره باندې روزه تاسو له دې الله تعالی او دعاګانې شروع کې خونوت نازله شروع کې او دعاګانې شروع کې چې الله تعالی فتح ده حماس مجاهدين لوركي رقت عيناي شوقا ولتعيب ظرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي.